زه ستاسو ورور ستاسو ملګری نیک محمد فراش د کوټ منظري بابا د ملکنډ سیمې نه غزل د سره شریکول غواړم چې سپوږمۍ ته ورسېدل خلک په فلک یې جنګ دی سپوږمۍ ته ورسېدل خلک په فلک کې جنګ دی څه ساده سرې پښتانه دي په مسلک کې جنګ دی دا چې منګولې د یو بل په کمسو خښې دي دا چې منګولې د یو بل په کمسو خښې دي د دې یوې جینۍ واده دی په ناوه کې جنګ دی د پښتنو وینې تویږي خدای ورحمېږي د پښتنو وینې تویږي خدای ورحمېږي په کابل جان په پېښور او په رزمه کې جنګ دی د پښتنو فیسبوکي دور دی چې ګورم نو د پښتنو فیسبوکي دور دی چې ګورم نو په ازغن تار او په زنځیر او په اټه کې جنګ دی ما وی شپونکی به د شپونکي سره په سو رانوي ما وی شپونکی به د شپونکي سره په سو رانوي نور د دوی څه دي خو د ګډو په کنډه کې جنګ دی دا پښتانه دي که د خبره دته وکې دا پښتانه دي که د خبره دته وکې دا بې تحقیقه یو بل وجني او په ټکې جنګ دی د پلاستیک دی خو قلم تخته یې وغورځول د پلاستیک دی خو قلم تخته یې وګرځول د پښتانه سړي بچي دي په ټوپه کې جنګ دی د دوه ظلمو چې پې د یو بل ککرۍ ماتې کړې د دوه ظلمو چې پې د یو بل ککرۍ ماتې کړې ته به خبره یې که نه ستا په سونډه کې جنګ دی ما وی د یوې ابۍ زامن دي دا په سو وران شوي ما وی د یوې ابۍ زامن دي دا په سو وران شوي چا وی په راشه مړه څه خو په سړه کې جنګ دی په انتظار مو د نیازبینې د راتلو جبۍ شوه په انتظار مو د نیازبینې د راتلو جبۍ شوه هغه به چرته وي زمونږ د لیونو جبۍ شوه هغه دې راشي که نه شونډې دې پې خوله پې کېدي هغه دې راشي که نه شونډې دې پې خوله پې کېدي هغه راځي که نه زمونږ د آینو جبۍ شوه هغه اوس سپینې سترګې ګرځي سترګې نه توروي هغه اوس سپینې سترګې ګرځي سترګې نه توروي هغه نیازبینې پسې خدای ګو د رنجو جبۍ شوه د امن امن نارې اورو امن چرته کې دی د امن امن نارې اورو امن چرته کې دی په امن نوم پسې زمونږ د پښتنو جبۍ شوه کپیله پرېمږده چې کور ته لاړ شم خدای ته ګوره کپیله پرېمږده چې کور ته لاړ شم خدای ته ګوره کپیله ما پسې په کور کې د وړو جبۍ شوه مور ته یې ووایې چې ولې منګی نه ورکوي مور ته یې ووایې چې ولې منګی نه ورکوي په دې جینۍ پسې چینه کې د اوبو جبۍ شوه لاس ته یې واچوه خالي سنګلې ولې ګرځې لاس ته یې واچوه خالي سنګلې ولې ګرځې ستا په صندوق کې چې پراته دي د بنګړو جبۍ شوه د ځینو پیغلو ته د ډېرو پرښتو دعا ده د ځینو پیغلو ته د ډېرو پرښتو دعا ده د ځینو پیغلو ته د ډېرو پرښتو جبۍ شوه خپو ته دې وانچول ظلم دې پرې وکړو جینۍ خپو ته دې وانچول ظلم دې پرې وکړو جینۍ ستا په دري کې د پانزیبو د ګونګرو جبۍ شوه فراشه دې د خپلو زلفو تار کې ونه پیرل فراشه دې د خپلو زلفو تار کې ونه پیرل په لوپټک کې د لونګو د دانو جبۍ شوه وسلام